د سرمان سی په موجوده الیکشن کې تاسو په ټیکو ماته سناره یا کوم مشهور لري چې تاسو د میدان ته راوتی په حساب حکومت په خاتمه کې دی په ریم ملګری شو نو آیا تاسو په ټی تاسو موري قبلوي په کوم نه نه چې په ریم حکومت کې راغله تاسو چې همیشه د جمعیت حریف پاتې شوی دا خو تا هم زمینی انتخابات کې تاسو په ټی د پی ډی ایم سرمر کرتے ہو گلا یار دا امر کرتے تا سو دو تحریک راد مشورتے دا یار دا وجہ وکلا یا تاسو په لیو بدغا په دې انتخابات کې بس تاسو پارٹی د جمعیت یا د پی ڈی ایم د نور پاتو سره ست تا شرکت داری لري اول خو خیر مند مند کې تاسو سره خریب څوک کیدش بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتن کو عربستان مومند ته کیمرا مې رسد الله اجران سره تاسو په خدمت کې حاضر سلامونه می قبول کړي وخ کم دی او نسرمومن سیبر سامل ماده بل دی واکی د دوی نه سوت بو سنا کو د قام د مبارکه لړوان الیکشن مبارکه د دوی س مقاصد دی چې د میدان تر وته نسرمومن سیب سلامونه می قبول کړي من نسرمومن سیب په موجوده الیکشن کې تاسو پارٹی کومه تاس نه راي کوم مشهور لري چې تاسو د میدان تر وته استي د میدان ته مونږ ډیر په خواره وتی او زمونږ ډیر زړه ته زمونږ د ګوند سلکلن تاریخ لرو زمنګ په دې انتخابي منشور کې چې د زمنګ تعلیم بمنګ مفت کو منګ بچ دې په نیو مرج ازلا کې چې زمنګ پښتونخوا کې زمنګ حکومت راشي وزیر اعلی زمنګ راشي نو منګ بدلته چې نو د غراولو د انوستنی براولو ایجوکیشن بمنګ مفت کو او ایجوکیشن کې بمنګ د جنکو د پاره 5000 روپے دغه معاش هم ورکو او د دې سره چې نو منګ با ځلې خود مختاره کو څنګه چې مونږ ته لسی مم کې ترمیم کې د صوبې خود مختاره کړی دي دغه سبب بیا مونږ صوبا کې یو قانون او این جوړو هغه کې به مونږ چې دی نو ځلې خود مختاره کو مونږ چې دی نو په اسپیتالونو په مات کې به کار کوو په کمیونیکیشن باندې زمونږ کار دی بلکې مونږ د پېښور نه به سلور موټرویز وباسو په هغې کې به لومبی موټروی د مومندو نه چترال ته تیریږي دغه سلور موټرویګان به دا شاملیږي دا ټول چې مونږ به خپل وسایلو باندې کوشش کو اتلس ترمیم به منو عین دلته لاګو کولو کوشش کوو چې هغه راګو کو ځکه چې په تیر نهه کاله کې دلته په دغه عین باندې خپې ښودل شوې مونږ به د هغې دپاره کار کوو کله چې مونږ په اتلسي ترمیم باندې کامیاب شو نو زما یقین دی ډېرې زیاتې ستونزې به زمونږ د قوم حل شي زمونږ د وطن به دا ستونزې حل شي ستاسو پارټۍ تر حساب حکومت په خاتمه کې د پی ډی ایم ملګری شوله نو آیا ستاسو پارټۍ دا زموري قبلوي په کومه مینګایي چې پی ډی ایم حکومت کې راغله ډیره ښه پوښتنه ده ځکه چې دا خبره کیږي مونږ چې کله ملګری شوي وو د پی ډی ایم نو مونږ صرف او صرف د عمران د حکومت په ختمولو کې وو بیا مونږ د هغې په حکومت کې عیسه نه ده اخیستې نه مونږ د هغې د ګرانۍ ذمهدار یو مونږ د عمران د ختمېدو په دې وجه کړې دی چې عمران صدارتي نظام راوسته او صدارتي نظام کې هغه اتلسي ترمیم رول بیکاو اتلسي ترمیم کې د ټولو پاکستان د ټولو صوبو نه زیاته ګټه مونږ ته وه ځکه چې مونږ له الله تعالی دومره شتمنۍ راکړې دي په هغې زمونږ اختیار حاصل شوی او هغه کوشش کو او د هغه او د فیض حمید په ګډ جوړ باندې چې صدارتي نظام راشي او فیض حمید د هغې جرنیل جوړ شي د دې د فوج مشر جوړ شي او اتلسي ترمیم رول بیک شي نو دا زمونږ د پاره ډیر زیات نقصان وو مونږ دې له کبله د عمران د حکومت ختمولو کې حیسه واخیسته او د هغې نه پس مونږ ته په شلونو حساب باندې آفرې وشوې او تاسو وینئ چې د شهباز صاحب په شهباز شریف صاحب په تقریر کې هغه اخره کې دا وایي چې ما حیدر خان ته څلور ځل لس ځل پنځل ځل ما هغه ته ریکوست وکړو چې ته زمونږ د حکومت حیسه جوړه شه خو هغه د حکومت ځان حیسه نه کړو نو دغه هغه وجه ده چې مونږ د دغې ذمهدار نه یو د دغې ذمهدار زمونږ چې دی د پی ډی ایم حیسه کې مولانا صاحب ناست د هغې ذمهدار هغه دی ستاسو پارټۍ همیشه د جمعیت حریف پاتې شوې ده خو تا هم زمینی انتخابات کې ستاسو پارټۍ د پی ډی ایم سرمر کرتے ہو گلا یار دا امر کرتے تا سو دو تحریک را د مشورتی دا یار د وجه وکلا یا ستاسو خپل یو بدغه ګوره د سیاسي اتحادونو یا سیاسي دغه دا د دې سره تړل نه په کار هر کله چې مطلب مونږ صحافت کوو نو بیا په کار ده چې مونږ هغه ته په صحافي انداز یا د هغې د اتک لاندې پوره پوره هغې ته لاړ شو سیاسي اتحادونه کیدای شي نن هم سیاسي اتحاد کیدای شي چا سره پولیټیکل په هغې دې د پاره چې هغه ته پارلمان ته یو خپل غړی د رسېدو کوشش وکړي هغه وخت
کومنګ هغه سره اتحاد کړی دی نو هغه مونږ د سیاسي اتحاد کړی دا غي مطلب دا نه چې مونږ هغه سره زم شو یا انضمام شو یا به مونږ دغه سیاسي اتحاد مستقل او دایمي نه دا غلطه خبره ده مستقیم او دایم نشي کېدی دا سیاسي عمل دی په سیاسي عمل کې دا چې دی نو هر وخت کېدی شي آیا په دې انتخاباتو کې به ستاسو پارټي د جمعیت یا د پی ډی ایم د نورو پارټو سره دغه شرکت داری لري اول خو زه دا خبره کوم چې کله حکومت جوړ شي او هلته راشي نو موږ به د خپلې صوبې د زمونږ د خپل عوامو د ګټې لپاره به موږ هېته سوچ کوو چې موږ د چا سره لاړ شو موږ د کم کردار وکړو ځکه چې دې صوبې ته به خپلې ګټې راستنول غواړي اول خو زموږ دا کوشش دی انشاءالله او موږ په دې یقیني یو چې پښتانه به دې پاڼې پښتنو له ووټ ورکړي او موږ پښتنو وزیر اعلی به راشي چې کله زموږ وزیر اعلی راشي نو بیا به دغه نور خلک که موږ سره کښېني په اتحاد کې به کښېني یا مطلب موږ په یو کولیشن حکومت کې کښېنو نو دا وروستۍ خبره اوسنۍ نه ده اوس زموږ هېچا سره سیاسي اتحاد نشته اوس موږ پخپله پخپل لغ باندې هر سړی په ځانګړي ایس باندې ګوند میدان ته کوشوی دی ستاسو په خیال باندې مومندو کې ستاسو څه خریب څوک کېدی شي زما په خیال باندې زما په مومندو کې خو عارفان ډېر کېدی شي سیاسي ګوندونه زمونږ عارفان کېدی شي چې هغه زمونږ مطلب یو هغه هم یو سیاسي سوچ لري یو نظریه لري موږ پخپله هم په یو نظریه باندې کار کوو نو زه خو خپل عارفان سیاسي دغه ګڼم چې یاره ځکه چې زما په مخ کې یا د نورو سیاسي ګوندونو مخ نشم ویلی خو کم از کم زه یو سیاسي وګړی یم جمهوریت باندې عقیده لرم نو زما په مخ کې آزاد ممبر هیڅ حیثیت نه لري ځکه چې که آزاد ممبر ګټي نو هغه به ماښام خرڅېږي سبا به هغه خرڅېږي چا سره به ځي او د هغه خپل پیسې به جیب کې اچوي هغه خلکو نه به د حکومت نه به پیسې اخلي نو زه هغه په مقابله کې ځکه راوستل نه غواړم دا د عوامو خوښه ده که عوام هر څوک راولي خو زه خپل حریب په دې ضله کې سیاسي ګوندونه ګڼم ستاسو باره کې دا مشهوره ده چې په تاسو په خپل دورې حکومت کې درې کاله پورې سرقیدي کار ونه کړو دا ستاسو ناکامي نه وه او دا ډېر ښه سوال دی بلکې ما ځکه دا کار ونه کړی شو چې واحد په صوبایي اسمبلۍ کې یو زو ما یو اختیار ولی و چې موږ باندې د فنډ پابندي وه او د پند پابندی موږ باندې ځکه وه چې ما په هغه وخت کې د دوی نه الیکشن ګټلی و چې په مرکز کې هم د دوی حکومت و او په صوبه کې هم د دوی حکومت و او ریاستي چارواکي کومې چې نورې ادارې وي هغه ټولې د دې خلکو تابع وي او د حکومت سره وي د هغې باوجود ما ګټلی و نو هغوی د دغې خبرې زور راکولو د دغې عوامو د منډیټ سره لوبه هغوی کړې ده موږ نه ده کړې ته دا وګوره چې ما دومره ده پورې چې کله ما خپل قوم ته زما وسایل زما قوم ته فنډ ما نشو راوړی نو زما د کلي لارې او کوڅې اوس هم دغسې کچه دي لکه څنګه چې د دې کلو کچه دي تاسو دا خبره صحیح ګڼئ چې تاسو د سنټر صاحب سره ملګري شو اسټیم راواخسته او درې کالو پورې په ضلعمر کې کارونه ونه شولو نو آیا دې باندې تاسو سره ناچو نو زه به په دې باندې دا ویم چې دا اردو کې یو متل دی وایي ناش نه جانه آنګن ټیړه عمران خان صاحب به راغی او په صوبه کې به یې وزیر اعلی او منسٹران به ورته ناست وو او په کیبینټ میټینګ ته به یې دا وویل چې تاله زه ستا د صوبې په ګټه کې د مرکز نه یوه پیسه نه درکوم نو چې کله هغه ته پیسه نه ملاوېدا نو زما مینیا صاحب هم هغه ته یوه روپۍ نه ورکوله نه به فنډ نشو رایستې او څه نشو راوړی نو دا یې بانه کوله زه دا تپوس کوم چې تاسو د هغوی نه یو تپوس وکړئ چې د دې سټیم مدت راته وښایئ چې آیا او زه به تا ته دا ویم چې که زه دومره تکړه یم ما سټیګانې راوړی شوې نو چې ده زما ځمکه په یو نیم لک روپۍ جیرب باندې شپاړس زره یو نیم سل جیرب ځمکه په یو نیم لک ورکړې ما به په هغې سټی نه وې اخیستې دا محض بانې دي دوی فنډ نشو راوړې دوی کې استعداد نو ویژن نو دوی کې دغه نه وو دغه کردار چې هغوی دا کړی وې او فنډ یې دلته راوړی وی ده هېڅ نشو کولی ده سره سیاسي ویژن نو ده سره بیانیه نشته زه عربستانه دا خبره کوم چې ته زمونږ جلسې چېرته فعال وکړه موږ سره بیانیه دی موږ ګنټه ګنټه تقریر کولی شو ته ما ته ووایه د سینیټر صاحب سره د اختر ناخوا څه بیانیه ده اختر شاه بیانیه ده اختر شاه سره کاپي کاپي دسې هم ټپئ او کاپي دسې هم ټپئ اوس ټو بل خو بیانیه نشي کېدی که نه د دې وطن مسایل دي په هغې به خبره کې د دې بل نه تپوس وکړه تا سره بیانیه شته نه ده سره بیانیه نشته بس زه چې دی نو نوی پاکستان جوړوم نو نوی پاکستان نه موږ له یو هغه څلورم نمبر پاکستان وښایه خو د پښتنو ګټه پکې راته وښایه خبره دا ده چې دوی سره وړی نه شو د دې خبرې لسنس راوړی دوی د آواز اوچت کړو
کنه زبا تا ته دا خبر وکم چې سټیوی نو زما ناظم یلا او زما خور چې کوم ایم پی او دا غي د کور مخ کې شپږ سو متره د کانکریټ لا سرکار جوړه کړی دا چې سټیو خو پاغه بمبو کنه چې په سرکاري کار سټیو خو پاغه بمبو نو دا ډیر ماز باندې دي او دا غپی لګی چې غپی لګی قوم سره او زما قوم ساده دي هغه په دې عقیده لري او یقین پی کوي تاسو مطلب پټی باندې خبره کوله مونډې خبره کوله زما کې خبره کوي دا خبره له قوم ته واضح زما زما کا د او انورتاج په سٹام ما سره په دې گاڑی کې پروت ته تاسو کې په دې میډیا ځان تل اخلې نو تصویر مو اخلې به په دې سره زما دې سره جمع کوي دا د قوم سره په دغه شکل خرڅ کړی چې د قوم ځان نماینده نه خودلې ممبر د قوم خودلې زما کې مالک خودلې په سٹام کې به دغه سٹام د بادام د دکان چې هغه وخت کې دلته سٹام اصلي بنه ملاوي دو دو نمبر سٹامونه به ملاوي دل تاسو ماته وای چې سړی دوه کانه لزم کالی نو هغه په درې سلور سو روپو په سٹام ملي زمنګا شپاړ زرا یو نیم سل جیره بزمکا دا د دیر شروع په پستام خرڅ شوی دا نو چې کله دا په دیر شروع په خرڅیږي نو د دې نه زما یقین دی اخو په دې باندې مزید خبره نه ده په کار ځکه چې دا دومره لوی ګڼ کپی دوی کړی دا چې په دې بزو بیا سو یم چې دا دومره نه اهلو د بو ته دا ویلې چې سبا دا موعده خو بلک په غټ سٹام باندې د پټي باندې خلک د اغه زینه پاسول دا غوی د پاره جرګه اخیره کې ما وکړله اغه خلک چې دا کم دالته ما سره په لاندې صوبې حکومت کې ولا اوس په دې صوبا کې ولا دوی ټیکټ ورک ما بوف شیر د خلکو مینه خرچ کړی دي او هغه چې نه کورونه روپۍ پاګه کې پټې کړی او دغه سید او انورتاج د قوم په دغه لوی پروجیکټ کې او به دومره به دغه ور کړی دي به درد سره چې کله تاسو بل رزولی دل چې مومن ډیم کې مولا دواړه مولیان د پنجاب په دومی سایل باندې رال چې دا پاغې نوکران کې په مومندو کې مولا چې بل مونځم نه ورته ګنې دا به بوتلې د قوم د پر یو هم پیغام زما د قوم د پر تاسو د دې پیج په وساتت مومن قوم ته اپیل کوم او صحافین ورونو ته اپیل کوم دا ما سره چې څومره خلک کاندیډیټ ولاړ دي دا تاسو مونږه یو سټیج ته راولئ تاسو مونږ دې قوم ته مخامخ کړئ که دوی سره ویژنی که دوی سره د دې قوم د پاره جامع پروګرامي نو دوی به قوم ته واضح کړي که ما سره جامع پروګرام وو د دې پښتنو د بچو د سباون د خوالی پروګرام ما سره و هغه به قوم ته مخامخ شي او دا تاسو ته زما خواست دی او خاص کر دی خپلو ځوانانو ته مې خواست دی چې په دې چوکونو باندې ولیکئ تاسو په دې باندې چاکینګ وکړئ چې که تاسو کې صلاحیت وي نو راشئ بلکې زه خو به دا ویمه چې بیګا ماته یو انټرویو زما کېدله داسې یو ګروپ راغلی و یو نوم یې نه اخلم نو ماته تپوس وکړو نو ماته یې ویل چې مشرستانه غیر موږ ته څوک بغیر انټرویو ته غاړه نه ږدي ځکه چې هغوی سره پروګرام نشته ډېره مننه پاڼه یې ډېر په سوچ سمجھ سره خپل ووټ استعمال وکړي هغه خلک دې را مخکې کړي چې د ده دپاره مزاحمت کوي هغه په اسمبلۍ کې هم کوي هغه دلته په ماس باندې هم کوي په میدان هم کوي او دې اسمبلو ته دې آینده دپاره ګونګیان او چړاګان لیږلو کوشش نه کوي ډېره مننه کتونکو دا نثار مومن صاحب تاسو خبرې واورېدلې او انشاءالله العزیز تاسو به په خپل زور زیر پوه شوی د دوی د غبجدو خبرې نه دي ډېر کلیر خبرې دي دغه پروګرام اوس موږ تاسو ته مخکې ته کړو د ارقام مشر دی او د کشرانو به دا پروګرام وګوري موږ له به پازیټیو کمنټ راکوي اجازه غواړم د الله په امان